الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السؤالات والجوابات دا مبارك نشستنا لله بتوفيق سر روانه او دا پاگا سلسلہ کے زمانگا پینزنوی نمبر نشستے پچان میں نمبر او کوشش بکو چی لزیاد نزیاد و سوالات و جوابات ورکو دا اللہ بتوفق سر. اولین سوال دا یورور کردے چی دا خبر ما توازیح شوی دا او پا دے مطمئنیم چی دا جمعی دا منزن مخ کی نفلی منشتی او سنت نشتی، خو زی چی وز در جمعی در منزل مخی سنت نکو ما نو خلق را تر تعجب پا نظر گوری او خلق را بانی رد کی انکار کی جا تسکار کی، نو زی سو کم دی سو وقی او سکول پکار جی. الجواب در خبر سیده سوسو پیرے منگ دے وضاحت کرے چی دے جمعی دے منزل مخ کے سنت نشتے، او دا دے جمہور العلماء قول دے اکثر علماء او بے محققین علماء جی سمر دی دے امت مشہور علماء دا بیم دے قول دے لکا امام ابن تیمیہ ابن القیم ابن حجر ورسی نور مشہور علماء چلی جمعی دا منزل مخ کی سنت نشتی. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی با دا کور نرووتو نو حدیثون کی رازی چی ممبر تا بڑاری کو خاتو، بیا با موزین ازانو کو، بلال رضی اللہ عنہ با ازانوی چی ازان بختم شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخود بشورو کر. واضح ہے کہ دی جمعی دی منزل مخ کی سنت وی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بکڑے وی کن، او ککڑے وی نو منتبر نقل شے وی، لگا سنگ چی دا صحابی دمر پوری ہوئی چی پیغمبر را گئے و پا ممبر کے ناسم سلامی واچو بلال ازانوی و بیا پیغمبر ودر نو دی ویلو کسا حرو جی دا وسرم ویلو چی سنتی موکلو دا چی وینی غنی دی کلی گن اس کے سوک داوی چی کلی چی کور کی کلی چی جی پیغمبر با سنت کم زی کول کور کی با کول. یو خود دا خبر یاد ستی چی دا جمعی دا پر با ازان علوی لکیدو چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بوگو تو منزل نو دا ازان نمخ کی سنت سنگو کی. دویم خبر دا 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 پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو دا غد منزل حالات طول را نقل کری دی چی دا شپی موز بیدی سی کهو دا ورزی بی سنت دا کهو تحجید بیدی دا طول خبر را نقل کری ولی پکی یوی دا ونوی چی کل با جوی منزل و تناول بی سنت کهو دا یوی منی را نقل کری لکو سو گره عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ روایت تے پسی بخاری سے مسلم کے دے حدیث تے گوک کیلئے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا بارکی عبداللہ بن عمر وی وی صلیتو معہو سجدتین قبل الظہر و سجدتین بعد المغرب و سجدتین بعد العشاء ما دے پیغمبر صلی اللہ ما سبخین منزل مخی دورکت سنت کری ما خم منزل بعد مدو سنت کری ما سوطن منزل بعد مدو سنت کردی و سجدتین بعد الجمعہ او دا جمعی دا منزل بعد مدو سنت کردی. نوس عبداللہ بن عمر لسی چل لے چلے جمعی دا منزل بعد سنت را نقل کے و محکینی نبیانی و دلیل لے بسبانی چی نشتی زکر کوئے ناو خاسم لگیا را سنت بیانی چلی دی منزل بعد منگ دا سنت کول محکیم دا کول او دلتا اسم بنایی چیوی نوی خونیشتی کنی.
بعض العلماء يبلاني صحابي سلور ركعت منزك ومنزنا ما كان نفلي منزو هر صحابينا سلور ركعت ندي نقل لتشانا بقى ليه سم نقل دي ولي جميل ما زينا مخكي بلس ركعت كول شاب دولس كول شاب تك كول شاب سلور كول اخو نفلي منز دي منغا حديث بيان كريم دي چي وسري وقتي رشي پیغمبر صلى الله عليه وسلم جمعات ثم صلى ما كتب له او بيد دمر منزكي سمري چي الله ده په تقدير كي لكلي ګور دا نه چي سلور ركعت سنتو كي ويدي دمر منزكي چي سمري لكلي شوي نو بعض صحابو بگی لشرکات او کړو بعضو بگی دور شو کړو ایسه بده قران تلاوت تلم روان هر څه بروا هغه دا پوری خبره سمره وخت سمره طاقت ته ونفلی مونږ نو ضرور ته موږ دوي چې خبره مدک سیده هر چی د خلکو انکار دی نو هغه په دې وجه چې خلکو ته دا مسله نیوي ښکاري هغه ته بیان شوی نه دا لازم به وي انکار کوي لازم به وي ساده کار ته په دې نظر سره ګوري چې بيد خو ناشنا کار دی نو ته به څه کې ته به نصیحت کې نصیحت به کې بالتي هي احسن په ښایسته طریقې سره به نصیحت کې د دوی سره یعنی عوام په یوه مسله باندې نه دي پوه ګرمېږه به ورسره داسم کو تاسو جاهلانو ته نه کذلک کنتم من قبل تم مخکې دې شوي لکه د یو نمرور ته الله د توحید او د سنت عقیده نصیب کړي سلفیت بیا دی چې د نورو ته ګورو دا څنګه یار دا جاهلان او دا دی نو ته مخکې دي سي او یو سړی په یو عمل باندې کلونو پاتې شوی نو دومره زر خو هغه ستا خبره نه مني کنه که نه مني نه مني نو ته به ورسره په حکمت باندې په ښه طریقې سره وخت په وخت دې ملګرو ته دې خلکو ته به نصیحت کې کوي من له ډیره خلک کوي نه من له نو غاړه یې څه شوه غاړه زیاتي شوه او لازم یعنی دا خلکو ته ناشنا ښکاري ځکه چې علاقه کې یو مسله چا ته نه وي معلومه اول پیرې څوک کوي نو هغوی به ورته لازم تعجب په نظر ګورو په کار به دلی چې سړی دغه کوم خلک چې تعجب کوي په دې مسله باندې هغوی پوه کړي په ښایسته طریقې سره أبوي تدريل بين كي دابوي سر علماء كي ني دا علماء بينو لو توري إن شاء الله أميد دي جيو سر مهنتو كي كوششو كي وخلاص بكي نو الله بدي ملغرو تم هدايتو كي والله أعلم.